ده اصل خربت ما دي بودا توپ تا می وګورا او مړه اې دې زمانه تا می وګورا زمانه شرمېږي نه دا چې په ما باندې ګیرشي ده باندې برلزخ پیدا سونه ما یولا می وعده وکړو ما زره جوا خو برا سره لیدی کړ او بیا هم پکې چنجه ده مړه راشد خړوز بچی مړه ته چرته تلای تا ته توسته کې دې خواراشا راشا دا والا مالا شابا زر زر داغا جوار داره بس تا تا ما ودو دا کیگا خو مکنه تا تا ما ودو کرو مال دا جوار خو برا سر ریبی کنه وا تا پا خبره الو الو اینا ما زر زر ریبا زر زر دکونه تاوی دا چوکانی که برا زر زر ریبا دا جوار مکنه زر زر ریبا زر زر تا تا ما ودو کو زارا ورز 200 روپے در کوم دے دے پارے در کوم ماچ دا جوار کو سره ریبی کہ بل ورتا نیمو کا کھانا چا غم خوشال بس السلام علیکم دجی وعلیکم السلام تے چرتا ور پے مانا تا دجی خبر ارتا کو خبر وای وای ہر ٹائم پہ خوش سے سڑے سڑے خورا لگے ہر ٹائم بھائی پر تندی باندے 12 بجے ورا دجی سره بانی نہ نہ دجی نے لے کے راشا خبر ارتا کو کینا کینا دا خوشم دے نسڑی بچے تے خود سڑی بچے خود دا نسڑی بچے نہ جوڑے سے کنا خبر ارتا کو وای وای ورا دجی یو خبر ارتا کو وای وای را تا کڑے کھانا وو سسو واده او کنه پاسه مړه گنیوام دې یره د جید نن څه وبتا کرونا نه کولای ما بدر ته کرونا بد نه کولای ګوره بچی ته مې د سبق د پاره پکې وخت کې دا خوسه ما او ګوره وتا مړه دا حال دې ته مې ځکه مال چې ته مې ایر فورس ته وخت کې د دې د پاره مې وخت کې مال ز سبق مونږ بمړو خپل زمان خو بساتې شي کنه ورسنی کنه خبره خو دې خبره خو چې واده را تکړه ما نه در لکوم او د تعالی ما نه تاسو هم ځان یار د جی خوستانه د جوړ کړه تیم په غوسه پرې امر شه ما نه در لکوم ځه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام بچی خې جوړ تکړه څنګه چل کاکا خیر دی والله ګوره کاکا تاسو عجیب وانت رسم رواج دی ولی ولی ګوره هغه کشر زوی لري واده کړی دی او مشر لینه کې ورا بچی په دې خبرو ته نه پوهېږي ته راشه دلته ما سره لږ کښېنه زه دې زما چې هغه مشر زوی دی که نه اوجي هغه مې داسې چل کړی چې فوجیتوب ته مې وښکی دی صحیح ته په دې خبره باندې سې لږ سوچ وکړه بل کشر خواسې دا بوړا بچی دی مړه تا ته ښه پته ده سړی وخت مې ځکه واده وکړو نه نو کري و نه سو بس ځکه ما ورته واده وکړو ما ویل چې لږ هغه ورکوې که نه چې وار مې وار پرېبم او پیسې هم خیر دی ورکوم خو دا مشر لی ځکه نه کوم نازین چې پوجي شي سبا خو خپل زمان او السلام علیکم داجی دا دې راغله مړه یې سلام وبارم دې ارزه کې مته راځي مړه ورا داجی نن درته صفا صفا يم چې وا دره تا او کو کنه را پکې ګور زه خود کشي کوم چې دا دې الک خو خمخ مې درته وویل ته خو مې په دې خبرو پوي کړې کنه او دا د بوډا بچنه پی زمان ورا داجی بازار ته چې زه خود کشي کوم بیا بار په سجاړې زمانه تا ته ګور او خود کشي تا ګور زمانه خدا کا زمنده ورسم بسې دا زه پوي کوم چرته روانه مړه دغه دینا مخ کې یو شپږ ته پیرې ویلې دي مړه چې خود کشي کوم او داسې د خړوز بچی لري خو زه مړه ته لاړ شم بچی ورشه زه ورشه زه لاړ شم هلکه دا خو په رښتیا خود کشي لري روان دی ځمه چې پلار ته یې وایم دانیسه بچیا بس ته پلار کاکا کاکا زوی د خود کشي لري روان دی داسې مړه هغه د خړوز بچی رامنډه که لاړه اوس به پرېوځي رامنډه که را راتېش بچه پاسا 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 لالا پاسا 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 دا خو ایر فورس کیو بیا سنگی مل شو که دیشی پا هوا کیز بچو دی دلی یا مارا یارا بچه چه تا مل نوی قسم دی واده می در لکولو ها؟ دا جزو لامن نیو واده